مړه یار یو خو روژه ده یو مې زړه تنګ دی او یو ډېره سخته ګرمي ده او بله غریبي ده ځوان الله خرابېږي زه م چېرته یو سیټ ته روژه وخورمه او خو دی خو ډېر زیات کسان دي دلته خو روژه نه خوړل کېږي زه م چېرته پټو مټو کې روژه وخورم ای لکه دا ډېر زبردست ځای دی دلته خو څوک هم نشته دلته خو د مرغې اواز هم نشته او دې اور ته پته نه دلته دا اور چا بل کړی دی زما چې څومره خیال یې دلته پې خوراک ګرم کړی دی اور یې داسې پریښې نور تلی دی بچې اوس به دلته زه هم خوراک خورمه ریشیا ما خو نینې روړې په نینو زه چېرته مړېږم خو زه ګزاره به پې وکړم ای لکه دا کس خو روژه خوري خو زه ورځم مړه زه م ورسره څه خورمه زه کله دومره وږی یم ای لکه دا څه دې خوړل ما ته هم لږ راکړه زه خپل وږی یم یاره ما خو لږې نینې روړې بس نینې مې وغوړې لږه ګزاره مې پوه شوه نورې نشته اوه اوس به څه کوو اوس به څه کوو څه به کوو څه به کوو لکه یو کار کوو که نه یاره داسې کار دی که نه دا خو اوس هم ځنګل دی نو یو څو مرغې به رونیو هغه به وخورو او که نه په دې اور بیا اوس ګرمې کړو یا لکه ډېر ستړي شو ته راځه دلته دا دننه کوټې ګورو چې دی کې څه شته او که ناسې نه دی کې د خوراک څه پراتې پسې دا کوټې د چا دي او که نه یاره کېدی شي دی کې څه خوراک مراک وي ښځه صحیح ده ته داسې کار وکړه ته دغه کور ته ورشه زه به دې کور ته ورشم ته دغه کمرې ته ورشه زه به دې کمرې ته ورشم صحیح دی که نه وی بی بی داسې شی دی یا لکه زه د مخورې ما او ډېر وخت کېږي چې څه مې نه و خوړلې خدای چې ته راغلې اوس به ته وخورم ای لکه ملګرو دې دوه کسانو روژې خوړلې وي چې الله پاک ورته غزا پیښ کو او دې ادم خورو ته ورمینشن کړل او هغې ته یې ورمامه کړل چې ادم خواري وخوري چې دی زما روژه نه نیوي نو ملګرو دا بیا ادم خوارو وخوړل او دا دوه کسان چې و دی بیا ډېر افسوس و چې کاس مونږ ته پیله پته وه مونږ به بیا روژې نیولې او دوی ته هم پته ولګېده چې دا د خدای پاک غټ غزا په مونږ راغلی دی ملګرو د دې ویډیو مقصد تاسو انټرټینمنټ کول نو زه امید کوم چې ان شاء الله تاسو به دې ویډیو نه لږ سز د کړی وی ډیره مننه پنی ویډیو غانې په یوټیوب راځي نو یوټیوب ته لاړ شئ او ځوان ټی وی سرچ کړئ چکله هم تاسو ځوان ټی وی سرچ کړئ نو ځوان ټی وی تاسو ته راشي 31 ویډیوګانې ځوان ټی وی سبسکرایب کړئ او دا بیل آیکن به ضرور دباو کړئ.